سلام من نکیه لی میمانه و تلا دیو خوش تاس برو جور آدیسات جمعه میپرتنی نن یو جد بیام از من سیلا زمان دی سمارت ساب یوچوب چینل خوش تاس پر خزمت کیم آنن دی مو دی کمپیوٹر دی اسم ساتو یا هم کمپیوٹر فاندامینٹل شپاگام درس دی نو انشالا مو بنن و یو قدم مخ کی پدغو مزمون کی ولار شو انو رضا چی مک پل ننای درس رفایل کرو اوکی انو راځو لمړی موږ هغه موضوعات څخه لنډه یادونه کوو چې موږ غواړو په دغو درس کې هغو ته لنډه کتنه وکړو. نو لومړی د کمپیوټر د استعمال ځایونه دي چې کمپیوټر په کومو ځایونو کې استعمال کېږي زیاته کارونه یې ده، ځکه نو که چېرته موږ یو علم زده کوو لومړی باید موږ د هغو د استعمال ځایونه وپېژنو چې آیا دا په زیاتو ځایو کې استعمالېږي یا په کمو ځایو کې استعمالېږي یا څنګه استعمالېږي. نو لومړی موضوع همدا استعمال دی او دوهمه موضوع دا ده چې موږ د کمپیوټر څخه په اکاونټ کې یا هم محاسبه کې کار اخلو، چیرته اخلو او څنګه د هغو څخه کار اخیستلی شو، یعنې دا هم د هغو استعمال د ځایونو څخه یو ځای دی. او درېیمه د متن په پروسس کې د کمپیوټر استعمال دی او د کمپیوټر استعمال په ګرافیک ډیزاین کې دی او په همدغه ډول په ترانسپورټ سټیشن کې هم د کمپیوټر استعمال دی کول کېږي یا هم استعمالېږي. نو کمپیوټر په زیاتو ځایونو کې استعمالېږي، اما د موضوعاتو دپاره چې موږ ته یو څه روښانه وي ما غوښتل همدغه یو 15 موضوعات دلته راوړم، خو اما په جلسه کې به دننه د کمپیوټر د استعمال زیات نور ځایونه هم وښودل شي چې زه به تاسو ته په لنډ ډول وښایم. راځو لومړی قدم کې غواړم چې تاسو ته د کمپیوټر د اساساتو یا په ټوله کې د کمپیوټر ساینس دپاره د کمپیوټر ساینس د محصلینو دپاره یو ګروپ واټساپ ګروپ موږ جوړ کړی دی چې غواړو په هغو کې ټول د کمپیوټر ساینس محصلین راغونډ کړو تر څو پورې هلته سوال پوښتنه هر څه چې وي تاسو یې په ازاد ډول سره وکړی شئ او تاسو ته ډېر په چټکۍ سره جواب درکړل شي. نو انشاءالله موږ به هلته مختلف ایډمنان لرو، نو که چېرته تاسو په مربوط مضمون کې په کمپیوټر ساینس په مربوط کې تاسو مثلا په څلورم او درېیم سند کې وي نو کولی شئ چې د موږ سره په دغو ګروپ کې تاسو د ایډمن په حیث باندې کار وکړئ. نو که چېرته تاسو ته دغه درسي مواد ته ضرورت وه نو تاسو کولی شئ دغه درسي مواد د ځان لپاره له دغو ګروپونو څخه ډاونلوډ کړئ. نو د ګروپونو خو به زه تاسو ته کېدای شي بخښنه سره ما یو څه د ستونزې مشکل دی، ګروپونه خو به زه تاسو ته لینکونه به درکړم په ډسکرپشن کې یا هم که په فیسبوک کې وه د هغو په ډسکرپشن کې به تاسو ته د دو لینکونه درکړم د ګروپو. نو تاسو کولی شئ دغو ځایو څخه ګروپ ته جوین شئ او خپل ملګري هم هغو ګروپ ته دعوت کړئ یا دغه لینک ورسره تاسو خامخا د هغو سره شیر کړئ. نو که چېرې تاسو د ګروپ لینک ترلاسه نه کړئ یا دغه ویډیو تاسو په آفلاین ډول کتله نو تاسو کولی شئ کوم نمبر چې دلته په سکرین باندې تاسو ګورئ دې ته یو مسیج وکړئ تر څو پورې تاسو ته د ګروپ لینک درکړي یا هم کوم بل پوښتنه هم لرله په دغه نمبر باندې تاسو د موږ څخه کړلی شئ. او یا هم که غواړئ چې تاسو د موږ سره په ایمیل ادرس باندې ارتباط ونیسئ نو کولی شئ تاسو په ایمیل ادرس باندې هم د موږ سره ارتباطي اړیکه ونیسئ. راځو مخکې، راځو لومړی د کمپیوټر د استعمال ځایونه. نو د لمر په شان روښانه او ښکاره خبره ده چې نن ورځ کمپیوټر د ژوند په هر ډګر او برخه کې کارول کېږي، سمه ده؟ نو کمپیوټر خو واقعیت نن ورځ په هره برخه کې د ژوند کارول کېږي، کېدای شي ډېر کم ده ځایونه پیدا شي چې هلته د کمپیوټر ونه کارول شي. نو دوهمه نقطه دا ده چې کمپیوټر کارونه او استفاده ورځ په ورځ په زیاتوالي ده او نننی اثر د ټکنالوژي او کمپیوټر اثر دی. نو کمپیوټر په ځینو لاندې ځایونو کې کارول کېږي. نو ځینې لنډ ډول ما هغه ځایونه تاسو ته راخیستي دي چې په هغو کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کېږي. نو راځو د ټولنه د مخکې په مکتبونو کې، په مکتبونو کې د مختلفو دندو دپاره کمپیوټر کارول کېږي، د اکاونټینګ دپاره یې کارول کېږي، د ډیزاین دپاره یې کارول کېږي، د هغو د معاشاتو دپاره یا هم ډیټابیس په حیث باندې کارول کېږي. په زیات ډول په مکتبو کې په یعنې په مختلف ډولونو باندې په مکتب کې تاسو د کمپیوټر څخه استفاده کولی شئ چې کېدای شي تاسو د هغو شاعرانو هم ووی او هغه هم لیدلی وي. په پوهنتون کې، مدارسو، شپخانو، کتابتونونو، مارکیټونو، هوټلونو او دغو ډول په شرکتونو او هوایي ډګرونو او داسې نورو زیاتو ځایونو کې کمپیوټر نن ورځ په پراخ ډول سره کارول کېږي.
نو پم دغه ډول کمپیوټر ته سمارټ ماشین اصطلاح هم کارول کیږي، ځکه کمپیوټر کولی شي ډیر ستونزمن او پیچلي محاسبات ډیر په لوړ سرعت سره او په لوړ دقت سره ترسره کړي، ځکه ورته کمپیوټر ته موږ سمارټ ماشین هم ویلی شو. نو کمپیوټر ته یعنی کمپیوټر چې کوم اصطلاح کارول کیږي هغه د سمارټ ماشین هم کارول کیږي ورته. نو ځو مخته سلاید ته. راځو یوز اف کمپیوټر. نو وګورئ دلته یو کوچنی تصویر ما راخیستی تر څو تاسو ته وښایم چې کمپیوټر په کومو کومو ځایونو کې استفاده کیږي. نو تاسو کیدای شئ له دغه تصویر څخه یو څه عکس واخلئ، مثال په ډول په آنلاین تجارت یا هم په آفلاین تجارت کې تاسو د کمپیوټر څخه استفاده کولی شئ. په همدغه ډول په معایناتو کې یا هم په روباتیکو مسایلو کې تاسو د کمپیوټر څخه استفاده کولی شئ. په دولتدارۍ کې تاسو کولی شئ د کمپیوټر څخه استفاده وکړئ. د آب و هوا د حالاتو په معلومولو کې تاسو د کمپیوټر څخه کولی شئ چې استفاده وکړئ. په همدغه ډول په ګیمنګ کې یا د ګیم او لوبو په ډګر کې تاسو کولی شئ د کمپیوټر څخه استفاده وکړئ. په نظامي برخو کې هم د کمپیوټر څخه ښه پراخه استفاده کیږي. په همدغه ډول په شپخانو کې هم کولی شئ، یا په طبي روغتونونو په نورو د صحت مربوط مثلا په هغو ځایونو کې تاسو کولی شئ چې د کمپیوټر څخه استفاده وکړئ. په همدغه ډول په محاسباتو کې تاسو د کمپیوټر څخه استفاده کولی شئ. په همدغه ډول تاسو کولی شئ چې په ویډیو ایډیټینګ او یا هم د آنلاین درسونو په برخه کې تاسو د کمپیوټر څخه استفاده وکړئ. نو ځو مخلص لایټ ته. د کمپیوټر د استعمال ځایونه، نو کېدای شي تو عنوان لاندې زیات سلایډونه موږ ولیرو. نو کله چې دا عنوان تاسو دننه نه پوه شئ چې تروسه عنوان نه دی بدل شوی، سمه ده؟ کمپیوټر په زیاته اندازه د لاندې کارونو د ترسره کولو لپاره کارول کیږي. وګورئ دلته زه نه غواړم مثلا تاسو ته یو کټګوري وښایم، یا هم تاسو ته ویم چې دا یوازې په همدغو برخه کې کارول کیږي. کمپیوټر ډېره پراخه نړۍ نیولې ده. نو کمپیوټر چې دی په محاسباتو کې کارول کیږي. نور دوتی تاسو خپله فکر کړلی شئ، آیډیا لګولی شئ چې محاسبات په کوم ځای کې کارول کیږي. په دولت کې کارول کیږي، په دولتي ارګانونو کې کارول کیږي، په شخصي تجارت کې کارول کیږي. یعنی محاسبات نور تاسو خپله تمانه ښه پوهیږئ چې په کوم ځایونو کې کارول کیږي. محاسبات یو دوکاندار ته هم په کار کیږي، او کیدای شي په هغو کې د ځان دپاره ډیټابیس جوړ کړو او خپل تجارت ته یا هم دوکان ته پرمختګ ورکړو. یعنی چېرته چې محاسبات کارول کیږي هغلته زموږ هدف دا دی چې هلته کمپیوټر هم کارول کیږي، ځکه محاسبات پکې د کمپیوټر په اساس باندې ترسره کیږي. نو دغه یادونه تاسو ته کړم چې کېدای شي موږ صرف یو عنوان رو واخلو د دغو موضوع شیانو دپاره چې چېرته کارول کیږي. نو هغه تاسو خپله هغه آیډیا لګولی شئ چې مثلا محاسبات په کومو کومو ځایونو کې استفاده کیږي. نو راځو لومړی په محاسبه کې کارول کیږي، یا هم په اکاونټینګ کې. کمپیوټر ډیر پیچلی او مغلق محاسبات ډیر په لوړ سرعت او په دقت سره ترسره کولی شي، ځکه په محاسباتو کې دونه استفاده کوو. یعنی که چېرته موږ یو قلم او کتابچه د را اخلو او په هغو باندې یو سوال موږ لیکو، په دومره سرعت په دونه په کم وخت کې هغه څومره پیچلې محاسبه چې وي کمپیوټر د هغو جواب موږ ته راباسي. د مثال په ډول د معادلاتو په حل کې، کله چې موږ غواړو معادلات حل کړو نو کمپیوټر مختلف سافټویرونه موجود دي هغه یې حل کوي. د هغو په اساس باندې صرف تاسو سوال هغو ته ورکړئ، بس په یوه کلیک سره به تاسو ته د هغو جواب سره د هغو د طریقې وښودل شي، سمه ده؟ فرمولونو په شرحه کولو کې، یعنی فرمولونه چې کله تاسو کمپیوټر ته ورپېژندئ، تحلیل د معلوماتو کې، یعنی کمپیوټر د معلوماتو تحلیل کولی شي، احصایه، احتمالات او په داسې نورو ځایونو کې د اکاونټینګ یا د اکاونټ مربوط کمپیوټر چې کارول کیږي په ډېرو نورو برخو کې هم کارول کیږي. نو دلته تاسو هغه تصویر کتلی شئ چې دلته یو شخص دی او خپل کمپیوټر کې اکاونټینګ کوي یا هم محاسبات کوي. ځو مخته. د متن دوهم چې د کوم کارونو دپاره استفاده کیږي هغه د متن پروسس دی، چې زیات په زیات پیمانه ډول سره استفاده کیږي. د متن پروسس یا ټیکسټ پروسسینګ چې دی، په کمپیوټر کې د چاپ، ډیزاین یا هم د مکتوبونو خبر، مجله او یا هم د کتاب په لیکلو کې د دغو څخه استفاده کیږي. نو کوم کسان چې مثلا په دولتي ارګانو کې مکتوبونه یو بل ته لیږي هغه یو ډول پروسس د متن دی چې زه غواړم تاسو ته په دو تصویر کې په ډېر ښه ډول سره دغه پروسسینګ د متن تاسو ته وښایم، یو ټیکسټ پروسسینګ. لومړی چې دی، کله موږ غواړو یو فایل کریئټ کړو یا یې جوړ کړو، په دوهم قدم کې به موږ هغه فایل ایډیټ کړو. په هغو کې به یو څه لیکو، د هغو لیکل د ایډیټ کولو په معنا سره دي. او په همدغه ډول درېیم قدم کې سیف کیو به موږ خپل کوم فایل چې جوړ کړی دی هغه به موږ څنګه کیږو، سیف کیو به په همدغه ډول که غواړو هغه پرینټ کړو. نو دغه ته ویل کیږي ټیکسټ پروسسینګ، سمه ده؟
سرکال نزو مختا په ټیکست پروسیسینګ کې کومو ویلې چې په مجلو او اخبارونو په ډیرو ځایونو کې ځینو کې کارول کیږي نو راځو ګرافیک یا هم د ګرافیک په ډیزاین کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کیږي نو کمپیوټر د ګرافیک په برخه کې هم زیاته کارونه لري لکه دغو د مثال څخه د نقشو ډیزاین کول دي چې اوټوکارټ دی یا لیمیون دی یا سکچ اپ دی یا ډېر زیات نور سافټویرونه دي چې دغو په مرسته باندې موږ 3D نقشې ډیزاین کولای شو مخکې له دې نه چې مثلا موږ یو اپارتمان جوړ کړو موږ یو کور جوړ کړو یا موږ یو ماډل جوړ کړو نو موږ د دغو سافټویرونو نه استفاده کوو چې په کومو کې 3D نقشې جوړول کیږي همدغه ډول درې بعدي موډل سازۍ کې په درې بعدي موډل سازۍ چیرته کارول کیږي د مثال په ډول سره موږ یو موټر تولیدوو لومړنی شی چې هغو ته موږ تولیدوو به هغه کاور یې دی هغه مثلا دغو هغه کوم کور چې دی د مثال په ډول د تلیفون یو کور تاسو په ذهن کې ونیسئ نو کله چې موږ غواړو چې تلیفون یو کور یو 3D حالت لري دوته ویل کېږي موډل سازۍ 3D یا هم 3D موډلینګ ورته ویل کېږي چې هغه پرنټ کېږي په همدغه ډول ګرافیک هم په زیاته واسطه باندې بخښنې سره ګرافیک په واسطه د دماغ معاینه هم ترسره کیږي نو کیدای شي دلته تاسو ته پوښتنه پیدا شي چې د ګرافیک په واسطه د دماغ معاینه څنګه ترسره کیږي انشاءالله هغه به په راتلونکي درسونو کې موږ خو زه صرف یوه نقطه تاسو ته ویل غواړم کله چې د دماغ اوسه د موږ هغه وړې وړې آلې چې کومې ورته جوړې کړې دغو متخصصینو هغه دماغ سره وصل کړو دماغ چې کوم فعالیت دموږ کو هغه فعالیت هلته موږ ته د کمپیوټر په سکرین باندې د رنګونو په واسطه باندې ښودل کیږي نو ځکه ویلی شو چې په ګرافیک چې دی هغه په دماغ یا هم د دماغ په معاینه کې هم د هغو نه استفاده کیږي نو دلته تاسو وګورئ دغه 3D موډلینګ دی چې یو کس غواړي مثلا موټر ته وګورئ موټر ته ډیزاین که د موټر هغه ظاهري شکل ډیزاین کوي او په همدغه ډول دلته تاسو د یو ویب سایټ یا هم بل ګرافیک ډیزاینینګ کتلی شئ نو ځو مخته بل مهم کار چې کمپیوټر پوست ورسره کیږي هغه انرژی ده انرژي په برخه کې د انالو کمپیوټرونو څخه استفاده کیږي کوس پوښتنه وشي چې د انرژي په برخه کې د کوم کمپیوټرونو څخه استفاده کیږي هلته د انالو کمپیوټرونو څخه استفاده کیږي مثلا د معدن پیدا کول د قیمتو ډبرو پیژندنه او تر ځمکه لاندې د ذخایرو پیدا کول خو دغو اهدافو د ترلاسه کولو لپاره د دغو کمپیوټرونو یا د انالو کمپیوټرونو څخه استفاده کیږي ځو مخته سلایډ ته د کمپیوټر د استعمال ځایونه یعنې تر اوسه پورې موضوع نه ده بدله شوې راځو بل مهم کار چې په هغو کې کمپیوټر څخه استفاده کیږي ترانسپورټیشن دی د کمپیوټر څخه ترانسپورت په برخه کې د هوایي ترافیک او زمینی ترافیک په کنټرول کې استفاده کیږي لکه دلته تاسو په سکرین باندې کتلی شئ دلته یو چارایي ده او دلته کمپیوټر په اتوماتیک ډول سره دغه چارایي څنګه کوي د هغو ترافیک کنټرولوي یعنې دا یو سیستم موږ ورته جوړیږو د کمپیوټر په واسطه په همدغه ډول سره موږ دلته یادونه وکړه چې په هوایي او زمینی او همداسې په بحري ترانسپورت کې موږ د کمپیوټر څخه استفاده کړو د مثال په ډول سره کیدای شي تاسو په سرکو باندې ترافیکي اشارې لیدلې وي نو په خنۍ سره دغه هغه اشارې دي چې د کمپیوټر په واسطه باندې کنټرولېږي په اتوماتیک ډول سره کنټرولېږي نو ځو مخته بل په روغتیا یا هیلت کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کیږي نن ورځ که تاسو هر روغتون او نورو مرکزونو ته لاړ شئ نو حتما به تاسو لومړی شی چې وګورئ هغه به کمپیوټر وي نو دا د دو نمایندګي کوي چې کمپیوټر یعنې په ډېر پراخه ډول په روغتیا په برخه کې کارول کیږي نو د هغو ځینې نمونې چې دي د روغتیا په برخه کې مثلا د مرضونو تشخیص دی په جراحۍ کې د روباتیک کمپیوټرونو کارونه ده او په ډېرو نورو ځایونو کې د کمپیوټر څخه موږ استفاده کوي دغه دوې نمونې وې چې موږ دلته راخیستې وې نو دا هم ځینې تصویرونه مربوط د روغتیا چې د کمپیوټر څخه په هغو کې استفاده کیږي دلته تاسو کتلی شئ چې د کمپیوټر څخه استفاده کیږي په همدغه ډول په ځینو حالاتو کې د یو ډېر ښه ډیټابیس یا یو سافټویر جوړ کړی وي کله چې مثلا یو مریض چې هغو ته خپل نښانې وي یا د مریضۍ هغه نښې نښانې ورته وي کمپیوټر خپله د هغو تشخیص روباسي په اتوماتیک ډول سره نو په روغتیا کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کیږي ځو مخته دوهم بخښنې سره نو نه پوهېږم چې شمېر د باندې ویر شو فکر کوم څلورم به وي څلورم چې زیات کارول کیږي کمپیوټر هغه په روباتیک کې دی نو راځو لومړی روبات پیژندو چې روبات څه شی دی سمه ده راځو
د روبوت کلمه د روبوتا له کلمې څخه اخیستل شوې چې د اجباري کار په معنا سره کارول کیږي. یا روبوت هغه زیرک ماشین دی چې ورودی ډیټا پیژني، سمله پیژندلی پیژني یا هم توانی لري او د هغې مطابق عمل کوي. نو دغه دوه تعریفونه د روبوت وو چې تاسو در سره کولی شئ د یو سکرین شاټ په واسطه باندې دونه سکرین شاټ وباسئ او یاد یې کړئ. مثلا روبوت د روبوت تاله کلمت څخه اخیستل شوی چې د اجباري کار په معنا دی ساده ډول سره. او یا هم د بل ډېر ښه اکاډمیک تعریف وو، هغه ځیرک ماشین دی چې ورودی ډیټا پیژندنې توان لري. یعنی کله چې موږ روبوت ته ورودی ډیټا، چې انشاءالله موږ په راتلونکي درسونو کې ورودی ډیټا هم وپېژندو او مخکې په لنډ ډول سره ویلو چې ورودی ډیټا څه شی ده، ورودی ډیټا د پیژندنې توان لري او د هغه مطابق عمل کوي. کله مثلا روبوت ته موږ یو څه ووایو، نو هغو ته موږ یو ډیټا ورکړله چې د هغو د درک کولو توان لري، د هغو د پیژندلو توان لري، نو د هغو مطابق بیا عمل کا. راځو مخته. روبوت هغه ځایونو کې کارول کیږي چې هلته د انسان لپاره جانبي یا مالی خطر وي. نو اوس وایي چې روبوت ته څه ضرورت وه، ولې روبوت رامنځته شول؟ روبوت دلته رامنځته شو په هغو ځایونو کې چې هلته انسان ته مالی، ځاني یا هم ځینې نور ضررونه وي، د هغو دپاره چې انسان د هغو ضررونو څخه په امن وي، هغلته د هغو ساحو کې د روباتونو څخه استفاده کړي. د ښه مثال یې لکه سپوږمکۍ ته چې اوس د ناسا روبات استول شوی دی، نو هلته هغه خپله تحقیقات کا، تحقیقات د سافټویرونو په واسطه باندې کا، چې دی ته دا ټول تحقیقات دلته مځکې ته د سپوږمکۍ لخوا رالیږل کیږي د انټرنیټ په ډول سره. راځو مخته. روبات کولی شي تړلې بستې خلاصې کړي او کولی شي ډرایوري، د کور ساتنه او په اشپزخانه کې غوښې، پیازو، کچالو ټوټه او پوست کړي. نو دغه ساده کارونه د روبات وو چې ما تاسو ته وښودل. روبات ډېر پیچلي کارونه په اوس وخت کې کولی شي. وګورئ، بستې خلاصولی شي، د پیازو، کچالیو، غوښې، دا په اشپزخانه کې د روباتونو څخه زیاته استفاده کیږي، تر څو پورې دغه کارونه د اشپزخانه چې کوم دي هغه د روبات په واسطه باندې وکړه. نو دغه ځینې تصویرونه دي چې تاسو دلته کتلی شئ. روبات چې دی د کنټرول په واسطه باندې کنټرولیږي، اما کله چې هغو ته ذکاوت ورکړل شي، روبات بیا په خپله تصمیم نیولی شي. دغه ذکاوت د کمپیوټر پروګرامینګ لانګویج په واسطه باندې هغو ته ورکول کیږي، چې ځینې مخصوصې ژبې دي چې په هغو باندې روبات ته پروګرامینګ کیږي. نو ځو مخته. روبات مو وپېژندله، سمه ده. اوکی، د کمپیوټر د استعمال ځایونه. رسو، تدریس. تدریس چې زیاته استفاده کی، مثلا چې زیاته استفاده کی په دغه وخت کې، هغه د تدریس په برخه کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده ده. نو یو ښه مثال یې دلته تاسو موکتلی شئ، کله چې اوس زه تاسو ته کوم تدریس کړم، دا د کمپیوټر په واسطه باندې دی. نو زه هلته، یعنی تاسو سره په حضوري ډول سره نه یم هلته موجود، تاسو ته د کمپیوټر په واسطه باندې زه تدریس کړم. نو زیاته استفاده چې په اوسني وخت کې کیږي، هغه د تدریس په برخه کې ده. د کمپیوټر څخه په آنلاین ډول کورسونه ثبتېږي او خپرېږي، په هغو کې په آنلاین ډول زده کوونکي ګډون کوو. ځو مخته. کمپیوټر چې زیات استفاده کیږي، هغه د قانون په تطبیق کې دی. د مثال په ډول سره، د کمپیوټر څخه د ګوتو نښانونو یا فینګر پرنټس په پیژندلو کې کار اخیستل کیږي. کیدای شي بایومیتریک ماشینونه تاسو د کانکور په دوران کې لیدلی دي. دا د قانون تطبیق په ساحه کې استفاده کیږي، چې هغه پخپله یو کمپیوټر د فینګر پرنټ چې پیژندلی توان یې لري. دا په ثبوت رسیدلې ده چې د ګوتو نښانونه د ټول ژوند په دوران کې بدلون نه کوي، او په ټوله نړۍ کې دوه داسې کسان هم نه پیدا کیږي چې دا نښانونه یې سره ورته وي. مهمه نقطه دلته دا ده چې په ټوله نړۍ کې داسې کسان نه پیدا کیږي چې د ګوتې کوم فینګر پرنټ چې دي هغه د سنگې ورسه یو شی دی وي. نو دا خو د الله تعالی یو ځانګړی خلقت دی چې په ټوله نړۍ کې په دومره لوی نفوس کې داسې دوه کسان نه پیدا کیږي چې د هغو د فینګر پرنټ نښانونه یو شان وي. نو ځکه د فینګر پرنټ یا هم بایومیتریک په ماشینونو کې د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کیږي، تر څو دغه د ګوتې کوم نښانونه چې دي هغه وپېژندي. د بیونیک د علم په مرسته کمپیوټر د انسان دماغ سره داسې وصل کیږي چې د هغې په ذهن کې ټول ګرځېدونکي فکرونه په سکرین باندې ښودل کیږي. نو د مجرمینو څخه د معلومات د اخیستلو لپاره له دغې علم څخه استفاده کیږي. بیونیک علم څخه چې د کمپیوټر د انسان د دماغ سره په داسې ډول وصلېږي
چې هغه څه په ذهن کې لري نو هغه په سکرین باندې هلته په یو ډول باندې ښودل کیږي. یعنی دغه تطبیق چې زیات تطبیقیږي په نظامي ساحو کې تطبیقیږي، د مجرمینو څخه د حال یا معلوماتو د اخیستلو دپاره له دې څخه استفاده کیږي. نو دلته تاسو فینګر پرنټ کتلی شئ چې فینګر پرنټ نښانونه په څه ډول سره وي نږدې په سکرین کې. دو مخته یونیک المه مو پیژوندله. په نظامي برخه کې هم د کمپیوټر څخه یا هم ملټري برخه کې د کمپیوټر څخه زیات استفاده کیږي. کمپیوټر په نظامي برخه کې په مختلفو برخو مختلفو اهدافو لپاره استفاده کیږي. کمپیوټر په نظامي برخه کې د مختلفو کارونو مختلفو اهدافو لپاره څنګه کې استفاده کیږي. په تیرو درسونو کې مو وویل چې لومړی الکترونیکي کمپیوټر په نظامي برخه کې کارول شوی. نو کوم لومړنی الکترونیکي کمپیوټر چې و که چېرته تاسو یاد وي په تیرو درسو کې مو ویلي وو چې هغه په کومه برخه کې کارول شوی و؟ هغه په نظامي برخه کې کارول شوی و. یعنی په نظامي برخه کې هم د کمپیوټر څخه زیاته استفاده کیږي. چې یو ښه مثال یې دلته تاسو کتلی شئ، کوم چې د آرادار سیستم دی یا په دغو ډول سره هلته په نقشه کې دې ته ښودل کیږي چې مثلا د موږ مربوطې ساحې ته یا خپل هیواد ته یوه بیروني تیاره وارده شوې چې هغه هلته دوی ته بیا معلومات ورکوي. یعنی په نظامي برخه کې د مختلفو اهدافو دپاره استفاده کیږي په مختلفو برخو کې. نو د هغو څخه ځینې نمونې زه دلته تاسو ته ښایم. دغه نمونې چې دي دا یو وسله په اوسني وخت کې جوړه شوله چې دغې وسلې په واسطه باندې د تیارې کوم کنټرول چې دی هغه ځان ترخلي. یعنی د بیرونه د کومه تیاره چې کنټرولوي د هغو څخه خپل کنټرول قطع کوي. نو په همدغه ډول تاسو بل تصویر ګورئ چې د کمپیوټر څخه په نظامي برخه کې هم نظامیان استفاده کړي او په همدغه ډول د تیارو په کنټرول کې هم دا یو نظامي برخه ده د هغو نه استفاده کیږي. نو دلته تاسو یو ښه مثال زه تاسو ته د ډرون تیارې راوړم چې هغه د لرې څخه په ډېرې لرې فاصلو کې د هغو کنټرول په آنلاین ډول سره کیږي. یعنی په هغو کې څوک دننه په ډرون تیاره کې موجود نه وي، هغه د کمپیوټر په واسطه باندې کنټرولیږي. یو ښه مثال یې دغه کیدلی شي. نو په دې سره زموږ نننۍ جلسه چې وه هغه پای ته ورسېدله. نو موږ پلان لرو تر څو د کمپیوټر ساینس پوهنځی نور کورسونه هم ثبت کړو او ټولنې ته یې وړاندې کړو. نو انشاءالله موږ به د کمپیوټر په برخه کې کوشش کړو تر څو پورې نور د کمپیوټر ساینس پوهنځی مربوط کورسونه ثبت کړو. ښه ژوند به انشاءالله نور پوهنځي استادانو همکاري وکړله. نو انشاءالله د هغو کورسونه به موږ په ښه ډیجیټلي ډول سره ثبت کړو او تاسو خدمت ته به وړاندې کړو. نو راځو مخته. نو فکر کوم سلاید وروستی وایي د جلسې. نو که چېرته تاسو د موږ یوټیوب چینل نه وي درسره سبسکرایب کړی نو د موږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو پورې تاسو د موږ سره فعال کسان وشمیرل شئ. د موږ کوم درسونه چې د کمپیوټر ساینس مربوط خپرېږي هغه تاسو ته په خپل وخت سره ورسیږي. نو خامخا د موږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب د خپلو ملګرو سره یې شیر کړی تر څو پورې تاسو له هغو سره یو ډول مرسته کړی وي. نو د یو لوی او پرمختللي افغانستان په هیله، ستاسو د پرمختګ په هیله، تر بلې او راتلونکي جلسې پورې تاسو په پاک رب سپارم. تل ښاد او آباد اوسئ. خدای پامان.